الفرقان لسم سپارا یوش بیت نمبر آیا سورة الفرقان لسم سپارا یوش بیت نمبر آیا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكورا صدق الله العظيم الله دي آياتك دخل قدرتي كاملة تذكرك تبارک الذی برکتونو والا دے اغا ذات جعل فی السماء بروجا چی گرزولی دی پا اسمان کی زین دلو یستورو و جعل فیها او اللہ پیدا کردی دی پا دی کی سراجن وقمر منیرا پاغی کی المر او سپوگمی منیرا رنا ورکون کے وہو اللذی ولاغ ذات دے جعل اللیل والنہارا چی پیدا کڑی دا شپا او رز خلفتن دا یو بل پسی لمن ارادا غچالا رچی اغواڑی ان یذکر چی نصیحت قبول کری او اراد شکورا یا اراده دی د شکر کولو لری یعنی الله په دې اسمانونو کې دا لوی ستوري الله پیدا کړی دی الله دا لمر پیدا کړی او الله دا سپوږمۍ پیدا کړی دا ټول د الله مخلوق دی د الله د حکم تابع دی دا الله په وجود باندې دلالت کوي دا ټول سیزونه دا الله په وحدانیت باندې دلالت کوي دا الله په قدرت کامله باندې دلالت کوي دا الله د وجود نخې نخانی دی نو آغا ذات چی دا اسمانونا او دستوری دا المر و سپوگمی پیدا کرده دا نو آغا ذات دا انسانم پیدا کرده دا او بی انسان مکلف گرزوله دا پا عبادت و پا طاعت بانده او بیا تر یو وقت پوری دا انسان دنیا کی دیش ونده بی او بیا دی مرسی او د حشر او د قیامت پورز باندې بیا د قبر مې الله را ژوندې کی نو دا دوباره را ژوندې کول او دوباره زندگی دومره محال او سخت خبره نه ده ځکه چې الله ذات لوی لوی کائنات پیدا کړی دي او د الله ذات لوی لوی مخلوقات پیدا کړی دي نو چې هغه ذات په دې باندې قادر ده چې دا ټول کائنات پیدا کړی لمر او سپوږمۍ پیدا کړی ده او شپه او ورځی پیدا کړی دا نغه په دې باندې قادر دی چې دا انسان د قبر نه راپاسي نو دی وجه نه الله فرمایي چې په دې کې د الله د وجود او د الله د وحدانیت نخې نخانی دي خدا هغه چا د پاره چې کوم سړی کې عقل وي یو سړی واز او نصیحت قبلی نو دا هغه د پاره دا کافی دی وهو الذی الله غزاد دی جعل الليل والنهار چی پیدا کړی دی شپا او ورځ خلفتا یو بل پسی لمن اراده
هغه چاله را چې وغواړي ای ذکره چې نصیحت قبول کړي او اراده یا اراده لري شکورا د شکر کولو. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. الله د دې خپل بندگانو صفات بیانې. هغه بندگان چې هغوی الله ته غاړه ایښې ده د الله د حکمونو تابع دي او دوی کې خشوع او خضوع او د الله د حکمونو تابعداري ده. الله د دې بندگانو څو صفات چې دی بیانوي. د الله بندگان کوم خلق دي؟ الله ته تابعدار خلق کوم خلق دي؟ الله ته منقاد خلق کوم خلق دي؟ یو صفت داغی داده یمشون علی الارض هونا چی کل دی پا دیزمو که مخ پانی گرزی نو پا نرمی سر گرزی پا آرام سر گرزی. دا اللہ پا دیزمو که بانده دی پا تکبر و پا غرور سر نگرزی بلکه دو دی دا تک را تک نا او دا دی دا گرزی دلو نا عاجزی معلومی گی چې دې بندگانو کې عاجزی ده او د دې کې خشوع او خضوع ده. یا چې کله دوی د ځمکې مخ باندې ګرځي نو دوی چې دی لا یریدون فسادا فی الارض دی د ځمکې په مخ باندې د فساد لپاره نه ګرځي، د ځمکې په مخ باندې د ګناه او د معصیت لپاره نه ګرځي، د ځمکې په مخ باندې خلکو ته تکلیف او د اذیت ورکولو دپاره نه ګرځي، بلکې دا د چې لرې نه معلومیږي چې د دوی په چال چلن کې تواضع ده، عاجزي ده او خلکو ته د دوی د تګ را تګ نه تکلیف نه، بلکې خلکو ته عافیت فایده چې ده منفعت چې دی هغه رسیږي. نو یو معنی یې دا ده چې دوی خو په ځمکه باندې ګرځي په عاجزۍ سره، بل معنی دا ده چې د ځمکې په مخ باندې فساد نه کوي، بل معنی دا ده چې د ځمکې په مخ باندې دوی ګناه او معصیت نه کوي، بل معنی دا ده چې دوی ګرځي نو په مسلمانانو باندې دوی رحمت کوي، شفقت کوي او خیر او منفعت یو مسلمان ته رسوي. او د الله په ځمکه باندې چې دوی ګرځي دوی په طریقې د تکبر او په طریقې د غرور سره نه ګرځي. نو یو دا د هغه د الله د نیکانو او د صالحینو او د خاشعینو او د متواضعینو صفت دی. وإذا خاطبهم الجاهلون او چې کله دوی سره جاهله خلک خبرې کوي قالو دوی څه ورته وایي سلاما دوی د سلامتیا خبره کوي. یعنی د ځمکې په مخ باندې بعضې خلک داسې چې فسادیانی او داسې انتشار او اختلاف او فساد جوړول غواړي او کله کله یو انسان او صالح انسان په هغوی باندې تیریږي هغه غواړي چې دا صالح انسان تنګ کړي او په کومې طریقې سره چې دی په دې فساد او په ګناه او معصیت کې را داخل کړي. نو دی چې کله هغو خلکو باندې تیریږي نو دی د سلامتیا خبره کوي یا هغوی ته سلام کوي. سلام دا مطلب دی، دا مطلب نه دی چې هغه سلام د تهیه دی، مطلب دا دی چې د دوی د دې فساد نه ځان بچ کوي او د دوی د دې چې کوم معصیت ته یې رابلي دی د هغې نه ځان یو طرف ته کوي. او یا دا دی که خلک ورته د فساد خبرې کوي، خلک ورته د شر خبرې کوي، نو دی د فساد او د شر خبرې نه کوي، بلکې دی خلک امن ته او خلک چې دی صلح ته او خلک چې دی هغه سلامتیا طرف ته رابلي. بل د الله د هغه نیکانو صالحینو او د هغه خلکو چې الله ته منقاده دي د هغې صفت دا دی والذین یبیتون لربهم سجدا وقیاما. او د هغه خلک دي چې دوی شپه تیروي د خپل رب دپاره په داسې حال کې چې سجده کوونکي دي او دوی ولاړ دي، یعنی شپه په عبادت باندې تیریږي. نو خاص د الله بندگان هغه دي
چې پشپې په عبادت باندې چې دی تیریږي. حدیث پاک راځي جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي علیکم بقیام اللیل و تاسو چې د تهجد مونږ چې دا کوي پابندې سره کوي کوشش کوي چې تاسو د تهجد مونږ چې ادا کړي. قیام اللیل د تهجد مونږ ته ویل کیږي. فإنه داب صالحین قبلکم سمرا نیکان او صالحان خلق چې مخکې تیر شوی دی دا غوی عادت دا و او دا غوی معمول دا و چې د شپې به تهجد ادا کول. وهو قربة الى ربكم ومكفرة للسيئات پدې سره بنده الله ته نزدې کیږي پدې سره د انسان ګناهونه چې دی هغه معاف کیږي او دا رنګ ته سړی د ګناه نه پی بچ کیږي سړی د ګناه او د معصیت نه منع کیږي. چې یو سړی د تهجد او معمول جوړ کی نو دی د ګناهونه معاف کیږي او دا د ډیرو د ګناهونو نه د بچ کیدلو یو ذریعہ هم ده. حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت دے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ثلاثۃ یزحق اللہ علیہم دری داس عادتون دی دری داس خبری دی چې الله پاغی بانے دیر سخ خوشحال کی. یو الرجل اذا قام باللیل یصلی چې کله یو سړی د شپې پاسی او دے د تہجد منز ادا کئی نو باس دی انسان بانے اللہ انتہائی ددن خوشحال او راضی وی سید کی د قیام اللیل او د تہجد صفت موجود وی. او دارنگ تے حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی من صلی العشاء فی جماعت کان کا قیام نصف لیلۃ نمازپتن من سڑے پا جمع باندیو کی ودادا سے دے لکنی مشپت سے دپ عبادت تی رکڑی وی. ومن صلی الفجر بجماعت او یو سڑے چھ دا سہار جمع پا جماعت سرو کی نو دتا دا سی اجر و ثواب ملاوی گی گوئے کی چھ طولش پہ پا عبادت بانی تی رکڑی دا. والذین یقولون او دا اللہ پندگان اغدی چھ دوی پا جب باندی دا خبر کئی رب نصرف عنا عذاب جہنم اے اللہ واڑ و زمون دا جہنم عذاب دا جہنم دا عذاب نا پناہ غواڑی ان عذابها کان غراما یقینا عذاب دا دی چھ دے دا دیر سخت او تاوانی عذاب دے او دا جہنم دیر بد زید قرار او دیر بد زید اسی دلو دے نو بل دا اللہ دا بندگانو نشانی و صفت دا دے چھ ہمیشہ دے دا اللہ نا پخ دعاگانو کی دا جہنم دا عذاب نا پناہ غواڑی ولی زکا جی جہنم دیر سخ زید ہے او جہنم دیر بد زید اسی دلو دے بل صفت دا اللہ دا بندگانو او دا آغا خاشعینو او آغا خلق چی اللہ تا منقادی غدادی اذا انفقو چی کلا دوی خرج کوینو لم یسرفو خپل مالونا چی خرج کئی نو پاغی کی دی اسرافم نکئی ولم یقترو او پاغی کی بخلا او کموالیم نکئی وکان بین ذالک قواما او دو دی دا اسراف او دا کموالی او دا بخل پا منز کی بھی نه اسراف کئی او نه بخل کئی. اسراف چاہتا ویلے کی گی دا حد نا تجاوز کولو تا اسراف ویلے کی گی او بخل چی او سڑے اگر کم مشروع حد دے دے پا اگر مشروع حد کم کموالے کئی نو دی تا بخل ویلے کی گی نو انسان پا دوارو پا منز کی اعتدال اختیاری. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی من انفق پی غیر طاعت اللہ یو سڑے چی خپلی روپی دا اللہ پا طاعت کی نہ خرج کئی نو دے پا نور اسی زن پا نافرمانی کی خرج کئی پیسی نو دا اسراف دے ویدی تا اسراف پیلے کی گی چی دا اللہ پا طاعت کی خپل مال خرج نکی او ومن امسک عن طاعت اللہ او کہ یو سڑے خپل مال دا اللہ دا طاعت نرام نکی او دا اللہ پا طاعت کی خپل مال نہ خرج کئی نو دا بخل دے او دا چی دے اقتار دے او یو سڑے چی خپل مال دا اللہ پا طاعت او دا اللہ پا دین او دا اللہ پا عبادت کی خرج کئی فہو قیام دقا غا درمیان روی دا چی شریعت منتا حکم کرے دے.
حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وے پہ اسراف کے امدام راضی چی یو سڑی یو شے آغا اشتہائی نہ لری او آغا تخون نکی او بیائی مخلی او خوری نو دا شے چی دے دا پہ اسراف کی راضی وعباد الرحمنی او بندگان در رحمان الذین آغا کسان دی یمشون چتللا تلکوی علی الارض پزمک باندی هونن پعاجز یو پنرمی سرا و اذا خاطبهم الجاهلون او کلچ خبری کئی دی سرا جاہلان قالوا ایدوی سلاما دید سلامتیا خبر کئی والذین وغکتان یبیتونا چشپت روی لربهم رپار دخل پروردگار سجدن سجدک ان کی وقیاما ولاڑا دی پا ولاڑا او قصیز دی سر دا اللہ دا پارشپتی ری یعنی شپی کی اللہ پا عبادت بانی مشغولی والذین واغا کسان یقولون چی دیوائی ربنا پروردگار دمون اسرف عنا والا و دمون عذاب جہنم عذاب دا جہنم ان عذابها یقینا عذاب دی چی دی کان غراما دیتا ونی انها یقینا دا جہنم ساعت مستقرا و مقاما دا بد زید قرار دے او بد زید اسیدلو والذین وغکثان اذا انفقوا کلچ خرچ کوی لم یسرفوا ندوی زیاتے نکی ولم یقترو بخلم نکی وکان بین ذالک قواما او بیدوی پمیند دیکی قواما برابر اللهم انا نسألك موجبات رحمتك وعذاب حاضر جی میں تو اللہ آپ فودر گزر کی صغیرہ کبیرہ گناہوں نے معاف کی بیماران و تشفا کاملہ عاجلہ نصیب کی حاجات ضروریات ملا ٹو دخل خزانہ غیب صلی اللہ علیہ وسلم.